Derhal ekibini topla ve timin başına geç. Ülkemizin üstüne oynanan bu kirli oyunu boz ve bu oyunu oynayanların başına geçir. مهرام کماندانا منچام تویو سامادا پتاماشه چنور کسان هم راشی بیر دولی اوزای مردار کئی سامادا صبر وکا خوشمی که سامادا صبر وکا راماسا جورل کیگی ازده روختون تبیایم جلی ازده روختون تبیایم هیسان دخنا مکوا ډیرنه وخت شوی ادا سم کبا خپل همت له لاسه مور کبا خیر دی په چا مې چې بابا دلو دا هغه تبا کړم له چا سره مې چې اوس ژوند تیر کړی و هغه زه وویشتلم زما لپاره هر څه ختم شول هر څه څه خبره ده څه شوي دي دننه زما جاکټ کې نا جاکٹ کی دی سدی سامرا آتا یا فلاش دے ہر سپاہ کی دی ہر سپاہ کی دی سبرا کھا صبر وکا ګوره زه ګوډ یم ګوډ سړي ته څوک سوایي ها اصله اصله شاهین اصله وګوره اصله خیر په کوم ځای ولګېږي چې بلشه وي دا ځل هم مشغول شو بیا درته وایم که په تاسو وشول زه ژوندی نشم پاتې کېدلی سمه ده اصله آرام اوسه ما تاسو ته خدایا دې تا وګوره مرشیا دې کا مقل سنا ورله دې نزا د وسله جوړه کړې مخکې شې دنه نه زو ورته وایم چې زه ژوند نه شم پاتې کېدلې خو اوس هم همداسې ګرځي سامرا په دې فلش کې څه دی ووایا ګرانه هغه کې ډېر شیان دي ډېر مهم شیان دي سامرا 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 اگورا خیر دے حال بوایا ازر کوا سامرا حال بوایا ازر کوا سامرا خیر دے حال بوایا ازر کوا سردارا دوستا چوا شو نازا فرید چی خبر شو سامرا نیول شو بیده ها غیبو وشتلا ها غپست انسان یا ډیر ظالم قاتل دی ویلی دی چلا تاسر امینا لرم ویلی دی چلا تاسر ماجوانی خود تاسر وشتلم فریدا سامرا حال بابایا فرید چیر تا دی زرکا بابایا سامرا فرید چوک دی گورم اشا دا دی حالا پرکتی خراب دی من باید دارو تون دا بزو لرشای ماشا سردارا آتا که ای کنا
سردار یو څه خو ووایه که نه؟ زه ښه یم، څه خبره نشته. فرید په کلي کې دی، بارم آغا. کوم کلی کې دی؟ فلاش. فلاش؟ زناوره، د دې لپاره چې ته ونه نیول شې څومره سختي تېره کړه. دا د ایراني جاسوسانو مینه ده. د ایراني جاسوسانو مینه چې داسې وي نو د هغوی کرکه به څنګه وي؟ په کوم کلي کې دی؟ کوم کلی کې؟ نازا، دې ښځې فلاش یاد کړه. د څه شي فلاش یې ښوده؟ ما سره دی، ویې ویل چې په دې کې د فرید په اړه معلومات شته. انشاءالله چې یو څه به مو لاسته راشي. خپل عقل په کار واچوئ، موږ د استخباراتیانو دنده مخته نه بیایو. دا دی وګورئ، موږ ان یو کس هم نشو نیولی. هغه یوازنی کس دی چې موږ فرید ته رسوي. خو موږ څه وکړل؟ ها، ما ته وګوره اصلي، خپل ځان دې سم سنبال کړه، سمه ده؟ یا دې ځان سنبال کړه، یا هم خپل استعفا ولیکه او له دې ځای نه لاړه شه. پوه شوې؟ که غواړې شاهین دې هم له تا سره لاړ شي. خو که داسې نه کوې نو خپل کار سم ترسره کړه، سمه ده؟ موږ هغه سړی تا ته وسپاره، لاسونه او پښې هم تړل شوی وي. خو څه وشول؟ ها، د هغه لاسونه او پښې خوشې شول، همدارنګه ته یې په چت کې وځړولې. ما ته وګوره اصلي، څه خبره ده؟ څه خبره ده چې موږ ته یې نه وایې؟ اصلي، هغه سړی ولې تا ته اسلیم وایي؟ ما ته وګوره جلی، له موږ نه خبره مه پټوه. دلته موږ تر ټولو خپل ځانونه یو بل ته امانت سپارلی دي، خو نور نو زه په تا باور نه کوم. پوه شوې؟ اصلي، حال ووایه، خبره مه پټوه. قومندان صاحب، ما ته وګوره، ته غلی شه، سمه ده؟ زه اوس له اصلي سره خبرې کوم. سردار قومندانه، ما ته وګوره، ته کار مه لره، سمه ده؟ ډاکټره، ته د دې ښځې ضمانت کوې؟ ماشا، خبره دا ده چې تا د ضمانت خبره وکړه، بارفین خپله پوهېږي چې ډاکټره. پلاره، پلار جانه، زه تا ته یو مهمه خبره کوم. پلاره، زهرا خور ته زنګ ووهه که نه؟ ګوره لور جانې، داسې ده چې حالات اوس یو څه خراب دی، باور وکړه. ته خپلې مور څنګ ته لاړه شه، زر کوه. په دې هم نه پوهېږو چې زموږ په وړاندې څوک ولاړ دی. دا فرید څوک دی؟ څوک دی؟ سنگوریان، له دې سیمې نه بیرته لاړل څنګه؟ هغوی له دې سیمې نه نه ځي، هغوی غواړي چې تا پیدا کړي. هغوی پیدا که بهرامه، عملیات نږدې شوي دي، موږ ته باید خنډ جوړ نه کړي. د قدسور دو هر ځای کې هغوی لټوي فریده، البته چې پیدا کوي یې. که کارونه زموږ د پلان له مخې مخته لاړ نه شي نو د قدس اردو به د پښتنې لاندې راشي. یوازې سنگوریان موږ ته خنډ جوړولی شي. د هغوی ختمول زموږ لپاره د ماشومانو یوه لوبه ده. اصلي، ما ته وګوره، وروستی ځل دی، پوه شوې؟ که بل ځل ته داسې کومه پېښه وشوه نو له دې ځای نه لاړه شه، سمه ده؟ نازا، ته هم له دې نه وروسته له امر نه سرغړونه نه غواړم. یا زه لاړه شه، یا څه شي امر وي هماغه پر ځای که. ما ته وګوره ډاکټره، ته هم خپل کار خلاص که، سمه ده؟ پرېکړه دې وکړه. خو که دا جلۍ ستا لور وي؟ ماشا، اوسمهال موږ سره کوم ډاډمن ثبوت نشته، یعنې داسې کوم ثبوت تر اوسه موږ ته نه دی رسېدلی. ګوره ګرانې، ګوره ګرانې، اوس حالت هېڅ ښه نه دی. مور جانې ته دې ورشه، زه مور جانې ته دې ورشه، مور جانې ته دې ورشه، هله زر کوه. قومندان صاحب زنګ وهلی، امر وکړئ قومندان صاحب. کوم معلومات مو چې رالېږلي هغه څېړل کېږي سرداره.
خو کومه لارې چې پنه خښوي دا غو په موخه پوه شو کوم ځای چې پنه خښوي هغه د عبدالحمید له خوا د مان په نوم د اورګاډي تم ځای دی یا واځي ولاره لري ځینې وخت یې واځي اردو ته پرې مهمات لیکدبل کیږي په نقشه کې هم د اورګاډي آخري تم ځای پنه کړی کېدای شي فرید هلته کوم پلان ولري فرید ستاسو شانی ولې ده هغه ځای ستاسې لپاره ګواښونکی دی نور نو بېرته را وګرځئ سرداره پوه شوم قومندان صاحب امن پر ځای کیږي ګوره تاسو ډول یوه جلایې چې همدا یو څه دې زده کړي پلاره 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 هر ځای که څوک پلار پلار نه وایي ته ګوره بیا پلار وایي ته څه وایې جلایې نه پوهېږې ته څه ډول جلایې بس دی نو بس وایې زهره خور سره اړیکه ونیسه زه له هغې سره خبرې کوم دا چې دا شله ده نو کومه خبره ده زهره زهره دې ویل کنه ماشا پایدا وکړه ماشا ماشا تا د زهرا شمیره ده زهرا چې د بهرا لور ده دا د هم هغه شمیره ده هغه خپل شمیره دی چې لته ور کړی ده ماشا زهرا خور وای هر کله کولای شي له ما سره اړیکه ونیسي اوه قربان در شم آفرین دی زما په لور ته ورته وګوره ډاکټر عائشه خو ډیره خیر ده کنه پر احتیاط چې زه لیوانه کېږم ته ولې هم دا یو خبره کوي چې زه پلار یم اته والی ما سره داسې خبرې کوي جلې والی ما سره داسې کوي ازه وایم چې زه پلار نه یم ته والی نه پوهېږي سمه ده دا مو روسای فرصت دی آفرین عائشه اوس نو ته له خپلې مور سره مونږ ته په تماشه سمه ده مونږ زر بیرته راځو وروسته بیا ټول ترکیې ته ځو سمه ده زر کوای حرکات کوو ترکیه ته راځه لورې لږ صبر وکړه اسلیم څوک د اصلې ووایه څه خبره ده ته ولې ماته حال نه وایې اوف شاهینا بس دی زه ستړې شوی یم ها له ما نه پوښتنه مه کوه سلوری او چلې دلته نه کاری سردار ورورا هم دا رنگل دې ځنه ډېره ساتنه کوي کپ موږ پوښه ته باقي ګو زهرا اصلا خورده تا ته د باندې پټه ماده زر کا وګرانه ما ډارېګه د باندې وځم زنه شمه ته لورورا خپل رب می ما ووجنی زهرا جانې ما ډارېګه ګرانه ته زړه کې وډېرا پاکه چلې کمرا ساونه کې نو تا باندې ډېر مشمان بمړې شي څو ځله مې درته وویل چې د ټلیفون کې لازم وکړه لارا لتانه نور پتان شو یم عمر در ډیر شو خو سم د ماشومانو غوډه چلان کوي زه لا تر اوسه ماشوم یم ماشوم یا نه دی وخت کو دی واده وشي تا سره د واده کس هم دلته دی اوس نو زه تا هغه تک یم جلای که خو خو ایش ول هغه سره به واده وکړي زه لا تر اوسه مړ یم خبره مو وکړه وا بازار ته لاړ شه ځان ته جامې واخله یوازې مزه ځان سره یو څوک بوزا زنوره کشه خدایا ایا ما سره څه وکړم
پلار دی وویل چې پراته له مونږه د باندې ونوځي. تاسې په تلوه پسې همداسې ګرځئ؟ ها هو، زه خو څه ماشومه نه یم. داسې چې ده نو زه هم تا پسې راځم. ملګریه ته هم راشه. سمه ده. سردار اورورا جلی را روانه ده. خود و کسان همه پسی دی. زه هاگو سرک تزن پسی روالم. یوی زه ختمم خو بلی تاس ختم کهی. سامه ده پو شما ازلی. دکتره شاهینم ده هاگوی غم افرای امرا پسیگی خومنان سه. زه ډېره وډېره شم وروره. فرید په کور کې دی زهرا. نازه سامه ده دومره بیړه مه کوه. زهرا کور کې مو داسې څوک شته چې پلار ته دې امر وکړي؟ فرید زموږ د کور لاندې مې پلار ته خونه جوړه کړې. هغه زړی هلته دی. پلار مې هېڅوک هم هلته نه پرېږدي. یو کس باید دننه کور ته لاړ شي. ښه سمه ده ماشا، دا کار خو فکر کول نه غواړي. زه کور ته دننه کېږم. اصلي د مړه کېدلو لپاره ځان ته لاره مه پیدا کوه. له ډلې نه باید یو کس دا کار وکړي. اصلي یو کس باید کور ته دننه شي. دا چې فرید څوک دی، د اورګاډي په پټلۍ کې څه کوي موږ باید پوه شو. زه اصلي خور کور ته دننه کوم. سردار وروره نن زموږ کور ته خدمتګار راتلله، د هغې پر ځای. خو که اصلي خدمتګار راشي بیا به څه وشي؟ اصله حتما مړه کېږي. قمندان صاحب که یو بله لاره پیدا کړو. زمریه بله لاره نشه، پوه شوې؟ دلته هر څوک باید خپل کار وکړي. که اصلي خدمتګار راغله د هغې غم موږ خورو. سمه ده زهرا جانې، زر کوه اصله خور دې ځان سره کور ته دننه کړه. دا کار ما خراب کړی، زه یې بېرته جوړوم. قمندان صاحب راځه چې ځو. اصلي لږ صبر وکړه. شاهینه سمه ده اندېښنه مه کوه. ښه سمه ده قمندان صاحب غوسه دی، خو ته مجبوره نه یې چې دا کار وکړې. شاهینه زه مجبوره یم چې ویکم. سردار ورو رښتیا وایي، زما له امله هغه ځناور وتښتېده. د خپلې خور په اړه اندېښنه نه کوې اصلي؟ ما ته یې اصلي مه وایه. ته دا ووایه چې ته څنګه زما د تېر وخت په اړه پوهېږې. زه په هر څه پوهېږم، له هغې شپې نه هم خبر یم. غلی شه، هغه شپه ما ته مه یادوه. هغه شپه ستا غوندې د خور هم وژغورل شوه اصلي. زه یوازې خپله دنده ترسره کوم، پوه شوې شاهینه؟ اندېښنه مه کوه، هر څه به سم شي. سمه ده. آرامه اوسه، هیڅ هم نه کېږي. دا څوک ده زهرا؟ هغه زه د اصل خور یم. هغه نه ناروغه وه، د هغې پر ځای زه کار ته راغلم وروره. لومړی باید له بهرام قمندانه پوښتنه وکړو. داسې دي؟ تاسې په ما باور نه کوئ؟ پلار مې ترې خبر دی. له ما سره چې ستاسو ملګرې باندې لاړل، هغوی ورته خبر ورکړه. سمه ده، هغوی چیرته دي؟ ته له مانه ډېرې پوښتنې کوې. پلار مې ستاسې ملګري کوم چېرته ولېږل؟ په ما خبره کې ورسره وغږېده. مخکشه خورې، زر کوه چې ځو.
آقای چرت دی؟ فزینو که چخ کتر شوی حال تا خونه ده حال تا دی خوری زهرا دی پک کری لپارا تو اس ماتا لگی اوپر روڑا یاو چوتا هم روڑا سمادر روڑا می خوری والی دی دمرا نوخت کرا داده رغلا پلارا آغاش با ستا غونده دی خور هموش غرل شو یسلی ده دی کار بدل در ناخلم پست انسانا حال تا دی کن لوری تا دی سامده تلری ودریگا لوی عملیاتو لومړی پړاو لږ پاتې دی بهرامه ویډیو ور ولېږه تر څو ترکان پوه شي چې په څه ډول مصیبت اخته کیږي او مرمه پر ځای کیږي سړی دننه دی یم قیو خو لیدلی نه شم شاهینه آرام اوسه سمه ده بس دی دا ځل کارته مه خرابوه خدای ته له ما سره مرسته وکړه امر وکړه قمندان صاحب سرداره فرید ویډیو را لېږلې تلیفون ته یې در لېږم پوه شوم قمندان صاحب زما زوی مو وواژه زه چې هره ورځ د خپل زوی لپاره ځورېږم د هغه سزا به سنګوریان وویني زما د زوی قاتلان هغه سنګوریان به همداسې پاتې نه شي حتماً یې سزا ورکوم د قدس اردو او ایرانی جاسوسان به سیمه د خپل کنترول لاندې راولي تاسو به یې وګورئ د سنیانو دود به پای ته ورسېږي نږدې وخت کې به تاسې ټول په سختو مصیبتونو اخته شئ په نږدې وخت کې به تاسې زموږ وړتیا وګورئ سرداره اوه مولی دا قماندان صاحب دی زناور کوم لوی پلان جوړ کړی سرداره آن د دولت د خدمېدلو ګواښ هم پیدا کولی شي مخکې له دې چې ناوخته چې موږ باید هغه پیدا کړو چېرته چې هغه اوسېږي موږ هغه ځای پیدا کړی هڅه کوو پوه شو چې هغه څوک دی تاسو عملیات پایل کړئ کله مو چې توغندي لاسته راوړل په یوې سمڅه کې پټ کړئ وروسته بیا لوی عملیات پایلېږي سمه ده فریده بهرامه عملیات پټ ترسره کړئ هیڅوک باید پوه نه شي چې دا د قدس د اردو کار دی ته څوک یې جلی دلته څه کوې تا ته وایم څوک یې
څنګه دلته راغلی ها صبر وکړه پلار صبر وکړه پلار دا خو ګونګې ده خبرې نشي کولای انده د ایسل خدمتګاری خورده پلار جانا هغه را نغله انده باندې ساتونکي ترې خبر دی هغو کم اقلانو ولی ما تا خبر رانکا ها داتا می چوزه لیویل چه دلتا دی چوگ رانشی ها آخیر دیوان مکو پیارا من دا خور ملامتا ندا آقا اما آورتا نو ویلو چه راشی راز خوری اچلا دی زن لارشو عملیات پایل کای کله مو چتو غندلا سره وړ په بیس مڅه کې پټ کای اور سبیا لوی عملیات پایلې کی هغه ته ونه د سوری اردو پر اړه لري کارا دا چاغه ته غندای زمنګ د دولت وړ نه کاروي ساسو امر څه دی دې ته مو پرېګ دی چاغه ته غندای لاس طرف دی په شوم کومندان صاحب امرم پر ځای کیږي شکار دی وکا ژوندی اوسه هم دمو کار ده قمندان صاحب آخر مو خو یا رو بڑ بندی یو چه نه احساس لرو آن زان لرو اصلی گورا گرانه تا سنگت مشر پا مخی داسه گرده وڑی خبری کاوی پا دی خبری ده پانشو مطلب ده سادای گورا اصلی زده فکر که هم چه تا شاهین او منگ طول ده زنه سنگ رو غرمتو اوزو خوخ پلا دانده هم تر سرکه بو پوه شوی؟ اوز ده خواه کچه زان تا رو باتوای او که انسان خوخ بل کارده سم تر سرکه اورگاردی باد که دکر آوان شو اوز نو آقا موتر ده پورتا که بی چم تو اوز رای مستمال قماندار اخپان زایت ورازی دو مرشا برات از مال عمر نه حرکت پای لول نشه پوش بی اسامه دو مرشا شاهینا اخپل زایی که ام خماندان سای از کار مهمات مرتر تا پرتا که بی زستا سو عمر تا پتا نایم دو خود زور دو کسان شاو خاک نشه شاهینا نا خماندان سای خیاو تاسو ته مخامخ په ودانۍ کې نښان وشتونکی دی نور بهرام هم له خپلو کسانو سره هلته دی سمه ده پوه شوم دون قدر ډلې ټولو کسانو مه هېروئ چې موږ بهرام ژوندی نیسو چا چې کار خراب که هغه دې زما مخې ته رانشي پوه شوی امرم پر ځای کېږي قمندان صاحب اندېښنه مه کوئ شاهینه کولای شي نخان ویشون که ختم که زه ورځم قمندان صاحب اندېښنه مه کوئ نخان ویشتونکیه چمتو شه عملیات پیلوو ته موټر وانو والا سمه ده بهرام قمندانه
مخکچه شزو زرکوی بریدوشو بریدوشو سردار ازر کو چې دا کار پاتې ورسمو امر ته تما شنه زار لمړی نه خندې شون کای نه کار شتون کیا مو دې کې کما خلا زر کو لاس کار شا ډاکټر مردار کا که ختم شد ما خمه خلاص ده سمد از ماریا تا همال تا پاتو شد سمد پوش کن زلطه از نساطه نکاو منتسلی میگو باز دای دازی مکاوی زرکاوی رازای منتسلی میگو دازی مکاوی پگونداشای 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 حق زناور تسلیم شوی کسان هم وژل واس انسانا موټر دا پورته شای الا زرکا پورته شای وخت را ورسیدا پایله وې زرکا وای سموریاندی بلاو من کلامان کریو حمل دبان پادشو زرکا وی موٹا لده زن او واسه ای شاهینا اجازه مورکا وشو موٹا رو بازی سمده خدای من اصلا وکا دکتارا دکتارا دو موٹا رو مخواه دکتارا وحشیانو سابا روکا بحرامی آوازنه ای کس دی چون من فری تر رسوی حقا جوانده ای نیسو زرکاوی ور پسی ورزو زرکاوی موسیقی
سوار زنگل ته لاړه. زرکاوای ورځو نیسوې. زرکاوای خوارکی گلاته بایه. زرکاوای خوارشای کدا قماندان می ورته وویشته نو هغوی زما شا پرېږدي. خبرو کول وخت دی. څنګه بهرامه ډاکټره یو ځلې وګوره. از اواز د دې ځناور ټاپ وګورم خو مشه باور وکړه په دې ځناور حساب نه کېږي. دا د خرڅ له ذات نه دی. لاس ساتي پوڅکه لري حساب پرې نه کېږي. یوه ګولۍ هېڅ پرې تاثیر نه کوي. ځناوره دادی دادی بې هوشه شو. ښه وشول پاڅېږه ګورا ګرانا لما سره چرمه کوخه اثر کوه سرګر اخلاص ککان نو واژن دی پرې بیا به وشه شوای. دا زناور مونږ وختوي. دا یو خروزل شوای کس دی. ډیر پام کوای. څه وکړو سردارا؟ دا زناور مونږ سره دی. مونږ دلته ډیر نشو پاتې کېدای. زر کوای بیرته قرارګاه ته ګرځو. زرکاوی ما روختون تا بوزای گونه کم اقلا امونگ سال زنده گوله وی سلا باد کار خومنه دای کنه هم دارنگه روختون سال پارا مناسب زای نده سال پارا مناسب زای خود جلاله خلا بادا برگا چی حال تا هم سازای نشتا. کماندان سای دگر وال سر را روانده کماندان صاحب هغه دلته دی. همدلته دی کماندان صاحب. له بده مرغه چې د توغندیو په تښتولو بریالي شول. اما ما ته وګوره پاس ته زناوره تا باید زموږ سردار کماندان صاحب ته ډېره دعا وکړې ځکه چې هغه اجازه نه راکوې که نه نو ما ښودله چې زموږ شفقت او مهرباني څه ته وایي په ډېرې سختۍ باندې ساوتله. اوس نو داسې بې ځایه خبرې کول او زارۍ دې باز کړه. غلی اوسه غلی غلی شه زناوره غلی شه. اخه کېږي ګرانه یسلیم زه ستا د کورنۍ په اړه په ډېرو شیانو پوهېږم. ډګروال څه وویل سرداره؟ موږ دوه ساعته وخت لرو. تاسې حق نه لرئ چې ما دلته وساتئ. زرکوی قونسل ته خبر ورکئ. زه مې له خپل حق نه خبر نه یم. که زموږ ډلګۍ مشر دلته وای نو تا ته یې خپل حق او قونسل ښوده. جلیله
خو ته اندېښنه مه کوه، موږ د هغه کار مخته بیایو. فرید نه دی فرید، هغه به دا ځای په بل مخ واړوي. تاسې له غلط سړي سره ځان وکړئ، ستاسې زور له هغه سره نه رسېږي. قمندان موږ ته دوه ساعته وخت راکړی. زه خو وایم چې دا بیخي ډېر وخت دی. موږ په 15 دقیقو کې د بهرني جاسوس نه حال اخلو، همداسې نه ده؟ همداسې نه ده؟ ووایا حال ووایا، حال ووایا، حال ووایا. هغه زناور فرید څه پلان لري؟ څه پلان لري؟ گرانه لوره، که اغا رانغه نمونگ حال تزو تا دوست خپل اوخکه پاکه که. تا ده خپل زان خود دکتر وار زماده اوس نگوری چی سکیگی. زرکو مخکشان آغاش پا ستاغونه ده خور هم وش غربه چو ایسلی. لبرفین سره دخه کارونه که دکتره، هغه دی یوازې پریښوده ده. ګوره نښان اوسیدونکی، ته غلط فکر کوئ. عضلات دې نه ده لیدلی، هغه به څنګه شي؟ والله چې زما وجدان هم نارامه دی. ها والله زما زړه نه دی خفه شوی، ښکاره ده چې خفه شوی. یعنې په داسې یو حالاتو کې زه څه وکړم؟ خو زه درته دا وایم چې برفین تا پیدا کوي. آف ګوره نښان اوسیدونکی، داسې خبره مه کوه، خوله دې په خیر خلاصه که. ها خو که داسې کوم کار وشي نو زه تبا کېږم، تبا کېږم. ورېنداره دې ما ختموي، ختموي مې. ته حسنه هم ختمېږي ډاکټره. له خپل ژوند نه دې پښېمانه وم ډاکټره. هغه ویډیو اوس هم در سره شته؟ هغه تور لګول دی، تور لګول دی. بخیر راغلې ګرانې. پر احتیا چې په دې راتګ سره دې زه ډېر حیران کړم. ها څنګه راغلې؟ خیرات خو به وي زما مالکې. تاسو ته مې ځینې خوراکي توکي راوړي. ها ژوندی اوسې را. پر احتیا چې ته په ما ډېره ګرانه یې زما مالکې. دومره په ما ګرانه یې چې اټکلې نه کېږي. زه پراته لته هېڅ ژوند نشم کولی. ته زما د ماشومانو یوه ډېره هوښیاره او مهربانه مورې، ستا جوړه هېڅ نشته. هو پر احتیا چې خدای دې تاسو زموږ له سر نه هېڅ کله نه کوم. بې ځایه غوړه مالي مه کوه ډاکټره، ما له تا سره خپل حساب خلاص کړی. هېڅوک زما په خبره قناعت نه کوي، نه پوهېږم چې زه څه وکړم. قماندان صاحب حالی وویل قماندان صاحب سردار ماته اجازه نه راکوي چې غم یې وخورم. نازا مړ شه، بخښنه غواړم خو زه یو څه وایم. لږ مخکې یوه پېښه وشوه، زه هلته راغلی وم. ما سره خپل حساب خلاص کړه. تا خو پوهېږم په دې وختونو کې لږه ګډوډي پیدا شوې. ګوره مړ شه، زه تا ته اړتیا لرم. خیر دی، ماته اجازه راکړه چې لاړ شم. په هغه زناور اصله سړي یوه سندره واورم. غم لري کوونکې سندره هغه پرې اورم. رښتیا وایم څنګه دې خوښه ده؟ خبره ده تاسې څه کوئ؟ لکه چې ماته زورونه راکوئ. زورونه درکوو؟ توبه اوباسه. ځکه چې د زورونې په اړه یوه خبره شته کنه ګرانه. زورونه انسانانو ته ورکول کېږي،
خو ځناور ته زیان رسول کیږي نو زه چې وستا سره کوم کار کوم د هغه اصلي نو زیان رسول دی اوس نو ادا سندره واوره اتا دا متا ټول یو کا سندره چلانه کړی اتا هڅه وکړه چې دا سندره زکه ازکه چې اما داسې اوبریکړه کړی چې تر څو پورې دا سندره زکه وي تر هغه وخت از ستاد لاس ټولې ګوتې یو یو اوروستا بیا دې په خو ګوتې دی اوروستا دې بیا غوګونه اوروستا بیا تر ټولو اوروستا بیا پازا دې پرې کاوا کرتے پے تم پاسا دے کرتا پرے اپ اد خوایم جہاز او کدا سندر زرزا کی نہ خان ورتون کی دے تا وے سندر نہ خان ورتون کی یسلیم خور دے جوان دے دا یسلیم غلاش زنا یسلیم اللہ سے پمیس کیلا خام داسه ها اګورا ګرانا از خو وایم ها سواکه چې د اسندر زرزکه از کچې د اسندر زکه ول دومره اسانه کار نه دی یعنی زکه ول ډیر واخ نه سي په دې خبره پوښه ډیر وګد الله کومه ګوت نه پایل کوم الله دې ګوت نه کلا دینا الله واړو کې ګوت نه پایل ما الله واړو کې ګوت نه او واړو کې ګوت ختمه کې ابا دا کار دا ختم شو ماته سوای دا په هغه چته سوای ګراما دا څه وکوا جاګړه نه دا څه کوي ها ماشا زکار نه لرم څه چوای هغه کوي زه خوایم چې ته سندره زره زکا یاد او وایا چې هغه محمد مولا رلا کړی ګرانا لوی پلان څه دی فرید څوک دی او چیرته اوسېږي اسامره دا خلا باندې به تمام نکم هم دا سه افارین سامادا سامادا امو خپل عملیا ته دوام ورکو اكو ما غوته ما بریک والا اخر دې دا غوته ما بریک هو الا نو هم دا بریک هو آرام اوسا آرام اوسا کلا کې ونه سا آرام اوسا اموله چې ونه کما خپل په ما غلا دا غوته بریک وې سن امره سامادا سامادا هرڅه تاسو وایم انا ګرانا مې وایا غلای شه هي سم وایا غلای شه عمر شنه کې کې پریږدي چې داسې نه کېږي عملیات خو اوس پیلېږي اتر وځه خو ما ان ستا یا ما کو ته هم نه دا پرې کړې ګرانا نه کېږي بیاړه ما کوا او والي بیاړه کوې بیا را نه هېشو اللهم راي کو ما کو ته دا پرې کوم ا دا پرې کوم او کا دا ګو دا کو ته پرې کوم نام دا کو ته سماد ام دا کو ته پرې کوم موسا ارام موسا ام داسې آرام او سلام راي دا کو ته پرې کوم او روزا بیا ټوله ګو سي او یو پرې کوم وو ويل چې حال درته وایو ارام موسا ارام موسا ارام موسا صبر وکای سوګرا غای مرشا تاسو دلته څه کوي ته څوګه کمانډان صاحب کمانډان مدافعي وکیل کنسلګرینا د توران لپاره راغلی ازا استاله موګل نشکایت لرم خاغله مدافعي وکیل ازا کچنو کنه ډیرو کې شوی و خو هغه ولنه واخیست او د دل پرچه نو کنه لانجی او موګرو پکې ځایونه زنه ماورته پرې کاوه تاسې دا حق نه لرئ چې دا ساړه دلته د زورونې لاندې ونی سي زله تاسې نه شکایت کوم وېکا وېکا خکار به وشي حسن هم حوصله مې نوره ختمه شوې ده اهم اما شازا پرې دی باکان غوړم خو دی ښاغلی ته یو دوه خبرې لرم کاته په حقوقو دومره په هیتلند دا کما خپل باندې حمله کو کړایو دا کما خپل حقوقو یې نه پويږي اما شرط اوس سره کار مل راځي د دوی په شبکه په هیګا او وړم د خپل ماکل سره یوازې پاتې شم قانون ته خو به دومره درنه ویلا رای کنه تاسو دا حق نه لرئ چې دا سړی دلته وساتئ زه غواړم چې خپل ماکل سره یوازې پاتې شم
ته دلته څه کوې فریده؟ دا لیون توب دی. په کراره، دیوالونه هم غوږونه لري چې څوک راباندې پوه نه شي. زه د قونسل نوی په دنده ګمارل شوی مدافع وکیل یم. حال دې وویل؟ نه، د لوی پلان پوښتنه کوي، ستا پوښتنه کوي. سمه ده، ته هم داسې دوام ورکړه. زه دې روغتون ته لیږم ګرانه. یو څه موده دې سنګوریان در تا سره بوخت شي، زه هغوی ته قبرونه وباسم، بیا تا خلاصوم. کماندان صاحب دلته یو مدافع وکیل راغلی. پوهېږم سرداره، له بده مرغه موږ مجبور یو چې د هغه غوښتنې ومنو. دا سیاسي پالیسۍ ګڼل کېږي. کماندان صاحب، که موږ بهرام خوشې کړو، نو دا چې فرید څوک دی او څه پلان لري موږ هېڅکله هم نشو پوهېدلی. جګړه نه، موکل مې ټپي دی. په ټپي حالت کې د هغه دلته ساتل د بشري حقوقو خلاف کار دی. که تاسې نه غواړئ چې دا مسله لویه شي، نو موکل مې روغتون ته ولېږئ همدا اوس. د هغسې خاینانو له امله په سیمه کې زرګونه انسانان مړه کېږي، میلیونونه انسانان له خپل هېواد څخه تښتي. مدافع وکیله، د هغو انسانانو حق به څنګه شي ښاغلیه؟ زه د هغوی مدافع وکیل نه یم جګړه نه. تاسې باید هغه زر روغتون ته ولېږئ، که نه نو زه بیا دې حالت نه قونسل ته خبر ورکوم. قومندان صاحب، سمه ده، روغتون ته یې بیایي، خو موږ هم ورسره ځو مدافع وکیله. سنگوریان دی رضا، فرید ته ووایه چې دا کار سخت دی. دا کار باید وشي بیدو، کنه نو فرید بستا ډیزل تیل پرې نږدي چې له پولې نه تیر شي. خبر اوسه بیدو. زه نه پوهېږم چې دا کار به څنګه شي. د سنگوریانو ختمولو ته اردو پکار ده. دا کم عقل توب دی چې په ټوله سنگوریانو دې یو ځای برید وشي، پوه شوې؟ کله چې هغوی خواره شول نو بیا یو یو ختم کا. هڅه وکړه چې هغوی په آرامۍ او په کراره کراره سره یو یو ختم شي. سمه ده رضا، فرید ته زما سلام کوه. زرکاوی چمتو شئ، اړین کار لرو. سنگوریان ختمو، یو کسی دی انځورونو کې نشته، مرسته کوونکي کسان را وغواړئ. دوی نجونې دي، موږ دوی ختمولی شو بیدو. غلی شه کم عقله، دوی سنگوریان دي، دا ځل بل ډول پلان نیسو. هر یو مو ډېر پام کوئ، اوس زه چې تاسو ته کوم څه وایم هر یو مو ښه غوږ شئ. له پاسه یې کېدئ. زرکوی زرکوی، که هغه مدافع وکیل نه وای راغلی، نو هغه حال وایل قومندان صاحب. موږ په خپلو استخباراتیانو فشار راوړو، خو د فرید په اړه موږ هیڅ کوم معلومات ترلاسه نه کړل. موږ تراوسه په دې نه پوهېږو چې فرید څوک دی. ډګروال صاحب، بهرام یو څه موده په روغتون کې پاتې کېږي. څنګه چې تاسې وویل که هغه د فرید نږدې کس وي، نو د هغه د ژغورلو هڅه به وکړي. اړتیا ده چې له بهرام نه ښه ساتنه وشي. اندېښنه مه کوئ قومندان صاحب، ټول په نوبت سره څلېرویشت ساعته یې په سر ودرېږو. زه خو نشم تښتېدلی که نه. نو ته څنګه دلته ناست یې؟
ته څه کوې؟ صبر وکړه صبر وکړه. ای اما ګولای اباسه نه کوې تا اوسه دواړه شغل کېږو هر څه ختمېږي. ډاکټره دا ته څه کوې؟ اسامه دا څه خبره نشته څه خبره نشته. ها دا زناور غوښتل چې په ګولۍ وویشتل شي. پرېکړه مې ونه شو کړی چې د تومانچې په ګولۍ ووالم او که د تومانچې په ګولۍ ووالم. د تومانچې ګولۍ په د زناور اغېزه نه کوي. زه ته لاړ شه لږ ارام وکړه. ځه اصلی دلته چې څوک پروت دی دا سړی نه دی پوه شوی که کوم معمولي بې ځایه حرکت یې وکړه نو مرته رېږه. هغه زه هغه ساتونکي بدله هم بېرته راځم. سمه ده شاهینه. څنګه راته ګورې؟ تا ته اندېښنه کوم اسلی. تا د خپلې مور او خور مړینه نه ده لیدلې نو څنګه دې باور وکړه چې هغوی مړه شوي دي؟ بس که غلی شه. اسلیما دا چې زه په څه شیانو پوهېږم که خبره شي. دروغجنه ما ته وګوره مخکې له دې چې اعصاب مې خراب شي غلی شه. زه دروغ نه وایم اسلی. خور دې اوس هم ژوندی ده. زناوره که یوه بله کلمه دې له خولې نه راووتله نو په دې سر دې ولې مغزه دې شیندم پوه شوې؟ خور دې ژوندی ده اسلیم. هغه هم همدې ولسوالۍ کې ده. د 213 نمبر کور ته لاړه شه هلته به یې وګورې وبه یې ګورې. غلی شه غلی شه اسلیم. غلی شه که نه نو مرته راوم دې پوه شوې زناوره؟ اسلیم فکر وکړه. یا الله اصلي څه خبره نشته. ته څه کوې؟ ها اسلیم ته مې وویل چې خور دې اوس هم ژوندی ده خو په ما باور نه کوي. مردارم د زناوره مکوه صبر وکړه. اصلي د څه شي خور د څه شي اصلي ووایا ته ولې ماته حال نه وایې؟ اصلي اتلسم نمبر کور ته لاړه شه اسلیم. داسې نیکي به د پلار هم درسره ونه کړي. اصلي ګوره اصلي ته اوس ماته حال نه وایې. زه کوم پردی کس یم؟ زه یم شاهین. ما ته چې حال نه وایې نو چاته یې وایې؟ خیر دې نور حال ووایه. کله چې زه ماشومه وم زما د کورنۍ غړي په برید کې به وژل شول خو هغه زناور وایي چې زما خور اوس هم ژوندی ده شاهینه. هغه شپه ستا غوندې خوردې هم وژغورله شوې اسلیم. د هغه په خبرو باور وکړه. سمه ده سمه ده. لږ پاتې وو چې زه او برفینې وژلې وای شاهینه. سمه ده ارام اوسه. تا ولې مخکې دا خبر راته ونه کړه؟ ها ګوره هغه له کوم ځای نه ستا د کورنۍ په اړه معلومات پیدا کړي اوس څه کاروي؟ زه ته کور ته لاړه شم. سمه ده زه دلته اوسېږم. ډاکټره حرکت دې کړی؟ بالی نه نه ښه نوشتون کې تر اوسه حرکت مې نه دی کړی. زه نال ورېنداره د بازار ته تللی هغې پسې هم ورځم تر اوسه مې لا موټر هم نه دی جوړ کړی ملګریا. سمه ده سمه ده پته ماشه اصله هم راځي دواړه یو ځای لاړ شئ. سمه ده سمه ده سمه ده را دې شي. دا څنګه نه جوړېږي؟ نو سنګوریانو نه دوه دلته دي. دوه سنګوریانو حرکت وکړه یوه یې جلۍ ده د څارنې لاندې یې ونیسي یو ځای کې یې ووژنئ. ومو لیدل ورپسې یو Thank you.
خیرات دی گرانه اصا خبره ده غاگ دیهز نروزه حالات دی خراب کاری سر شمی کما بیخ شمی چه خبره نشته دکتره هم دست فکر کتلی لیوم زدروغ نوای میسلی خورد جونده ایدا هغم هم دی ولسواله کدا دسوات لوسی میات لسم نمبر کورت لارشا دکتره زنده ده خطا کیگم دا ساشه لپاره خطا کیگی آغا لکرزم تازه واخلم دکتره خطا ازا جلی یوازی پادشوا زرگو حقا و واجنا چرت اورا کشوا مرجانه اگر دازه دیر کلای ده ترکیه دیر خزای ده لوری حقا هم دیر کلای ده چرت پیدا کو مور جانه هغه د سنگوریانو په ډاله کې کار کوي اسکر پویږي چې هغه چیرته اوسیږي پوښتنه کو پیدا کوي اصلا ولې رانغله ډاکټر زه هم نه پوهیږم ها وایلې چې لکه پیدا ګرځم تازه هوا اخلم همداسې یو څه یې ووایو راځه له دې دکان نه ځینې شیان اخلم سمه ده جوان دیو سپا خیر اغلی و علیکم سلام آقا سنگوریان چرتا و رکشوال بازارت درنا نشوم دلتا چرتا بپی لطا بویه نور کسان هم پیدا شول زله ګورو صبر تر اعظم امرم پر ځای کیږي قمندان صاحب زرکا وچی دوی وولو سوری والا ډیر وخت وشو یو بل مونږ ول دیلی هو هاوین مور تا دیر اغلی بی هو هو دی خواتر آشد چو بمونو گوری در واسه خکوم خبره نشتا دی خدا شکر دی پکا که دودا خشو چو بمیلی دلی هر څنګه چې وي په یو ډول سره زموږ مخې ته راوځي زه تاته یو خبر لرم سوري والا خیرات دی هاوین کیس کې ته مې مراجعه وکړه دې روزه نه سیستم ته یې وپېژندلم که بریالی شوم نو له ځانګړي ځواکونو سره یو ځای کېږم دا خبره له کومه پیدا شوه سوري والا زما روحیه د جنګېدلو ده زه هم سنګوره کېږم پرېکړه مې کړې هاوین د دې کار روزنه سخته ده پایله بیا تر واخله سمه ده زه خوایم چې له دې کار نه تیره شه ها عسکری کول هیر کا د اورور په سبا درته ده خبره کوم دی و اورور په سفر څه وایې زه سوري ولا پام کوه نازا ده ها غوا گورا زر کبا هاوین ده مر شوه ده اداسه چو کبی ها
کدا نه وای مړ شبای کدا په چل کې وی ها اکتا وولی نه هاوین ویشتلا سنه کار نه دی ته د خپل ځان ته پام وکړه عمر دې ډېر شوی د ځوانۍ زور دی نور نه ختم شوی زه لا تر اوسه ځوانه یم ګرانې رښتیا وایې ته همدلته بې ځایه خبرو کول ته دوام ورکړه سمه ده زه لاړم پوهېږم چې زور در کوي خو زه ستا غونې ډېره نه یم بیا به وګورې چې زه هم څنګه سنګوره کېږم وداره ګاره قطفه نه کوې تا سے سوگے زنا ورو دل تا چارہ لے گلی آئی ہاں غبل کس مر شوائی سردارا دا ہم مر شو نازا انہ کو ہے گم دوی لکم زینہ را پیدا شوال بگر کاؤم چھ دوی دو فرید کا ساندی نازا داو گره سوری والا یو کس مکم نه نو ټول پر آیا ما شاء الله په دې انځور کې خو مونږ ټول یو یو څه څه پکې نه یم یعنی ته هم زمونږ لړل نه یې په دې معنا چې مونږ ټول په نخښه شوی یو صبر وکړه دای لا پایل دی ډاکټر ته ختم شوی ختم شوی لدین ورسته به هم داسې وي ګوره ګرانې پر احتیاط چې نوره نو په دې خبره پوه شه پرون پرون وو او نن نن دی یعنې ومې بښه بس دی هغه ورځې تېرې شوې زما یعنې ګرانې په هغه وختو کې زه لږ داسې بس دی هغه وخت او دا وخت نشته زه پوهېږم ته چلبازې ډاکټره ډېر چلبازې پوهېږم آرامه شوی شي آرامه شوم مورچې راځه چې لاړ شي خپل ډاکټر پلان مې پیدا کړو لومړی خواړه خورو وروسته بیا پاسېږو سمه ده زر کوه ګرانې ډاکټره چېرته یې اجل دی دا ونیسه مشره اړیکه نه یې مالې ماشا امرو کازه په بازار کې یم اصلا موټر نه ښکته شوه شاهین هم روغتون کې په پای راکې دی امرو که ماشا د روغتون په انګار کې په ما او نازا برید وشو لبرید کلون کو سره زمونږ د ټولو انځورونه دي ډاکټره مونږ ټول اوس د جدي ګواښ سره مخ یو سمدلاسه له بازار نه ووځه ډاکټره ډاکټره خبره پوه شوې همدا اوس له بازار نه ووځه پوه شوم ماشا سمه به مخښه مخښه څه کوې زمونږ سودا خو لا پاتې دی ډاکټره خوښې مې کا خوښې مې کا نه برید کوې زر کوله دې ځنه سو هاي ما خود درته ویلی و چې راځم پیدا کوم دی ډاکټره دوی دې همدل تر اوسه لیدي ډاکټره نه نه دا څه کومه خبره نه ده موري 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 خیر دې پاتې کوموري موري خیر دې پاتې آرام اوسه زلا صبر وکړه صبر وکړه زلا صبر نو راکه سمه ده سمه ده آرام اوسه ماته وګوره که کېږي سمه ده آرام اوسه سمه ده تیر شو سمه ده تیر شو د مورې کوره پلار مې راغی د پلار پلار وګوره مور مې نه پاتېږي مورې خیر دې پاتېږه مورې Amore, fai che mi vai sempre a pregare, amore. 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 Anna, salve. Amma, jana, grane. Asa, vada, non, ma jana, ma jana, ma jana. Anta, vane. Ma jana, lui. Ma jana. Ah, jana, ma sa, guarda. Papà, zar, che ne c'è, tara, mezza, shua. Gora, ma jana. مارفین اوزلان ته به شوې دې مرشا او دوه تر هغه رو بریدو وکړه
خدایا په یو وخت کې برید کړی دون قادر ډالې کسانو د خپل حالت په اړه زر راپور راکړئ ډاکټره موږ اوس راځو دون قادر ډالې کسانو زر مو راپور راکړئ اونکه پنځه زه په روغتون کې یم حالت ښه دی اصله چیرته ده شاهینه اصله ځواب راکړه اصله خیر کې خدایا اصله اوس نتیجه قماندان صاحب داسې کوم کور خو نشته زناوره بهرامه بیا د دروغ غته وویل دا کور دی دلتا توکشتا؟ وایم توکشتا؟ زناورا، سده بیا و غلولم پستا وخت کې چې چا ته ژوند دې کړای زناوره بیا دل ما سره چل وکړه خدایا
جامي دي اخوي دا تتوه كده لو شيخ ضايا دا كور دي جادي اصلي مخابره دی ولی بنده ده اړیکه نشم ټینګه ولی دا وای چې ته چیرته یې آغا زه سودا اخیستلو ته راغلی یم یا ګوره هر ځای کې د ترهګرو لخوا په سنګوریانو برید کیږي د روغتون په انګړ کې په سردار وروراونه زه او په بازار کې په ډاکټر برید کړی زر ځان بازار ته ورسوه سردار وروراونه زه همالته دی اصلي ځان ته دې پام کوه سمه ده فرید تاسې په ارامه نه پرېږدي پایله مو را رسېدلې ده نښانو شتونکیا غلی شه اعصاب مې خراب دي زرکوه ومې وله کانونو بیا وګوره چې هغه وخت څه کېږي که زه وغواړم له دې ځای نه همدا اوس په اسانۍ سره وتلی شم تا هم همدلته ولچک کوم پوه شوې هر څنګه چې وي اوس ستاسو په هېواد کې هم خیانت کول ډېر زیات شوي دي ځوانه د ستا غوندې کسانو وخت هم ختم شوی نور نو پوه شه اوس نو وا ډېر عالي جاسوسانه دی ګوره زموږ په خلکو کې یو متل دی د سپي له وژلو نه د هغه ډارول ښه دي همدارنګه دلته هیڅکله میرانی جاسوسانو ته څوک وخت نه ورکوي تا ارامه اوسه زما غوندې نور ځوانان به دلته پیدا شي پوه شوې ډېر درد کوي اسمو چې دی واسه پورا ولا غمو وکړه انور مې چې دی خدای رضا وي ډاکټر انده دم ورکې انده دم ومایا تیار ده زه تا نه شم لیدلې ډاکټر اسما ده هغه کېږي او ومایا هر څه چې مایا ومایا عائشه دې له تاسو سره امانت وي له خپل لور نه ساتنه وکړه خیر دې تازلې ونه تختی
سمه ډاکټر یو تیروتنه کړې ده خو زما په نظر اوسې وخت نه دی سمه ده وروره خو دا کار دلته نه ختمېږي عائشه ډاکټر ستا پلار دی همدارنګه پوهېږې چې تا خورا ورور هم لرې ګرانې راځه عائشه ته نور له ما سره امانت نه لورې له دې نه وروسته نور زما لورې عائشه زه ستا مور یم همدارنګه له خپلو بچیانو نه په تا ډېر پام کوم ته مه ژاړه که یو ماشوم وژاړي نو ټوله نړۍ ورسره ژاړي لورې ته مه ژاړه عائشه سمه ده لورې مور کېدل له بچیانو نه ساتنه کول یو ډېر سخت کار دی آفرین دی وی په تا زلال راځه لورې موږ به خپل کور ته لاړ شو زرکوه راځه لورې راځه چې ځو ډاکټر اصلي سره اړیکه ټینګه نه شوه موږ باید هغه پیدا کړو اسمه ده اما شاته ښه یم یعنې یوازې مور مې پوهېده چې دا نمځکه زما ده په دې معنا چې مور مې هم ژوندی ده که هغه ژوندی وي نو خور مې هم ژوندی ده مخې ته دې وګوره کنه الله الله هغه جلۍ دا ده سمه ده ته لاړ شه زه یې غم خورم اصلي اصلي سردار وروره ته چېرته یې دې بس دا شاته د ودانۍ مخه کې یم وروره له پیښو نه خبره شم راځم ډاکټره دا سوری وشو زر کوه مخې ته دا کار خو په ډېرې اسانۍ وشو زه لا ژوندی یم ځناوره ګورم چې اوس څه کوي اصلي ښه یې ها ښه یې ښه یم قمندان صاحب ژوندی دی پاڅېږه پاڅېږه ځناوره پاڅېږه پاڅېږه تاسې چا راولېږلی ها تاسې د چا کسان یاي کم عقله ته ځناوره تبه شو مورې ما ته وګوره ځناوره آفرین جلۍ ښه کار دې وکړ خو زما وار پاتې ګوره کم عقله که حال دې ونه بایل نو زه دې په دې سار بولم چې مردان چې پوښوې سمده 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 صبر وکړه قاچاق بر بیدو تاسو پسې راولېږلو ویې ویل چې څه موریان ووژنئ هغه څوک دی ها د ډیزل تیلو قاچاق بر بیدو ځای ماته معلوم دی تاسې خو دوه کسانو یو کس مو څنګه ونه واژه ونه شو ګډوډي جوړه شوه شاکر ولګېده زه په سختۍ وتښتېدم ښه کار دې وکړه
سما ده هغو نورو کسانو سوا کرل انا پو هیگم بیدو څنګه نه پوهېږې دا څه مانا لري کم اخلا دا څه مانا لري دا بېدو نومی ځناور ته برید پرې وکړه برید پرې وکړه اتختی ځناور نه دلته راشه چېرته تختی آرام اوسه لاسونه دې پورته کړه دا خو یو لوی خرڅ وخت ها څه خبره ده خرڅه موږ هم تاته په تمه وو قاچاق بار بیدو زمانگ واجل سوک واری بودا مشر ده سوک دای فرید ده کنه زنورا ما تاو گورا فرید سوک دای آقا چیر تاو سیگی حال نشم بایلی دست نشم کولی ما تاو گورا که حال دی و نویل وشنم دی پوش بی تو بای وازی ماو وشنی نازا کورا ری تمی تنشی ویلی خو آقا اماشا اماشا نکانو شرگی وی چاولی ده ها؟ نه قماندان صاحب را سره مرشوه دهی دا زناور چوگو ها؟ دا سی چنگه که دایشی چه دا زناور لمنگ نمخی دلت رسیده لی هاگا چه لخپل میرمنه سر و غاگی ده کلای چی دی برید کولو خبر وکڑا زب پوشم چی تا عملیات پیل کردی دی نیخان ویشتون که دی هیچم ندی شوی لسنگوریان نچوک ندی مر شوی نیخان ویشتون که بیدوی واجلائی دای بیدوی واجلائی دای؟ زا پوهیدم چه حق خیانت که و بحرامه ستا تجربالاتور او سبی خیکامه دا پدی خبر دومره نپوهیگی دا عدالت پورانده دا خیانت که ولو سازا مرگ دای تو خوب پدی پوهیگی مال دی زینه و بس فریده صبر وکا یوالارا پیدا کوم یوالارشتا حق از کرا حقی تا دی چو ویل تو روسمه هیزورتانی دی ویلی یعنی زمان پا درد خوڑل کیگی شکر دی خدایا تاس خیلی شاهین تو والی دبانده را غلایه آقا زناور دی ولی آوازی پری خود حالا کانور سرشتا قماندان سی او آقا مدافی وکیل همشتا آقا سر را دی سم نکاری ده آقا سر دی غاگ را تا اشناخ کاری نا پوهیگم چه آقا غاگ می چیر تاوری دلائی که آتا دی را ولی نو خبه بی نازا وکیلا تلکا چه بل کار نلاری هر سات دلتا را روانی ها قانون چه ما تا کم حق را کری لها غنا گتا اخلم جگرانا کم استونز د سنگوریانو ډاله هیڅ د چا حق او حقوق نه پیژني زه ستاسو ټولو په وړاندې دعوه پیلوم ستاسې د ختمولو لپاره هر څه مې چې د واسي پوره وي هغه کوم ما ته وګوره کماقله وکیله لاړ شه خپل هیواد کې د کلنګا کوکه پوه شوې که حد دې ونه پیژنده نو زه یې درته پیژنم پوه شوې هیله کوم لاره مې خوشې کړئ څوک چې ډېرې خبرې کوي هغه څه نشي کولی جګړه نه ته هم ډېرې خبرې کوې خو زه تاسې ته حتما خپله سزا درکوم لا تر اوسه مې پیل نه دی کړی سرداره دا
دلته د پاړه باندې یو ځل څېړنه وکړو. ارارګه کې پاړه څېړنه شوې، خو بیا هم ډګروال سره خبرې کوو. سمه ده، که اجازه مو وي زه یو ځل کور ته ځم. زه لالاو عایشه به یو ځل وګورم مشرم. سمه ده ډاکټره، د برفین مړی هم ته خاورو ته وسپاره، هغې له موږ سره ډېره مرسته کړې. سمه ده مشره، اندېښنه مه کوه، ستا ته چې اړتیا وي هغه ترسره کوم. د بهرام څنګ کې څوک دی؟ هغه اصلا او شاهیني څنګ کې دي مشره. دادې له کوم ځای نه پیدا کړه؟ دا نانځکه خیم له کوم ځای نه شوه؟ لکه پړینه مې واخیستله. ته ښه یې اصلې؟ ها، لکه چې څه خبره ده. ښه یم شاهینه. څنګه خاندې زناوره؟ ها شاهینا، چای څکو؟ سمه ده، زه یې راوړم. نانځکه دې پیدا کړه؟ ها، پرته له مور نه مې نور څوک نه پوهېده چې دا زما نانځکه ده. حتماً دا مې مور ساتلې ده. په دې انځور کې زه او خور مې یو. دا شیان هلته چا ایښي دي؟ څو کاله هغوی هلته ژوند کړی؟ مور مې هم ژوندۍ ده. آه یسلی، که ته په ما باور وکړې، زه په نورو ډېرو شیانو هم پوهېږم. هغوی چېرته دي؟ چېرته دي ووایه. ما له دې ځای نه وباسه چې زه تا د هغوی څنګ ته بوځم. اغوی چیرته دی بابایا؟ صبر وکه، صبر وکه، وایم یې. خو زما دا نیکی باید هیره نه کې. یوه ورځ باید ادا کړي اسلیم. اصلا چیرته د زناواره؟ اصلا کا اسلیم د خپل مور څنګ ته لاړه. څه؟ اصلی چیرته یې؟ اصلی شاهینا، ستړې شوی یم، لاره کې یم، کور ته ځم. څه خبره ده؟ حالت ملک څه خراب دی شاهینا، ویده کیگم. سامده، سامده اصلی، کلا چی ویخه شوی ما خبر را که. سامده شهینه. ومی بخه شهینه، ما ته ته حال نشو ویلی.
کلی کې څوک نشته، هلته یې څوک ژوند کوي. همالته دی، خپل ځانونه یې پټ کړي دي. هغوی رمې پیایي اسلیم، یوازې لاړه شه، پام کوه چې بل څوک ځان سره به ونه ځي. موږ عسکر یو، هغوی ولې له موږ راتښتي؟ په هغې شپه کې چې کوم برید پرې وشو، خلکو ورته وویل چې هغه عسکرو کړی. مور او خور دې د دې لپاره چې ونه وژل شي، اوس له هر چا نه تښتي. هغه ښکاره ځای دی، یوازې لاړه شه، موټر کلي ته مه دننه کوه چې هغوی زر تښتي. ته څنګه په دې خبره پوهېږې؟ څو کاله مخکې مې ستا مور وپېژندله. ما ته یې وویلې چې لور مې پیدا کړه، پیسې یې راکړې، ته مې ولټولې او پیدا مې کړې. یعنې هغه له ما نه خبره ده؟ ولې ما پسې رانغله؟ د دې لپاره رانغله، ډارېده که هغه تا پسې راشي نو تا او ستا خور څوک ونه وژنې ګرانې اسلی. هلته دي. شکر خدایا دلته دی. مورې زلیخا، مورې زراغلم، اصلا بلا سزا باید وګورئ سنګوریانو، تر اوسه مې لا فایل نه دی کړی. موږ دې غوښتې وو قمندان صاحب. اصله یې نیولې ده، فرید یوه بله ویډیو هم خپره کړې. داسې نه شي کېدلی قمندان صاحب، اصله خو کور ته راتله. که دا ویډیو ته ونه وینې ډېره به ښه وي شاهینه. یعنې څه قمندان صاحب؟ څه شوي دي قمندان صاحب؟ څه خبره ده؟ زه پوه نه شوم قمندان صاحب. اوس نو دې خاوره کې جګړه په ښکاره ډول پیلېږي کم عقلانو. اوس نو دواړه لورې معلوم دي، یو خواته تاسې غوندې داسې کسان دي چې د ترکیې په دولت ډېر باور لري، او بلې خواته هغه کسان دي چې په ایراني جاسوسانو باور لري، هغه جاسوسان چې ستاسې پلرونه یې غلامان تیر شوي دي. جګړه پیل شوه، خپله سزا به وګورئ. د قدس د اردو مخه هیڅوک نشي نیولی، دا تاسې ته لومړی سبق دی. قمندان صاحب هغوی څه کوي؟ قمندان صاحب هغوی څه کوي؟ تاسې څه کوئ؟ ها نشی که دلی خدایا. اصلی شاهینا، اصلی آراموس از ماره، اصلی پاسیگا خوشی که آراموس از ماره، آراموس اغاز بورو، آراموس از ماره، آراموس از ماره.